د افغان ځواکونو وروستیو کارنامو او د مختلفو ولایتونو کې د طالبانو ماتو وروسته یا د ډله له خپل دریځه شاتګ وکړ. دا چې عباس ستانکزی څه ویلي په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. طالبان که څه هم پسرلني عملیات اعلان نه کړل، خو د افغانستان مختلفو ولایتونو کې بریدونه وکړل چې د افغان ځانګړو ځواکونو د سختو ځوابي بریدونو سره مخ شول. تازه عباس ستانکزی ویلي طالبان نه غواړي د جګړې له لارې واک ترلاسه کړي. د طالبانو د مرکچی پلاوي غړی شیر محمد عباس ستانکزی وایي چې طالبان نه غواړي د جګړې له لارې واک ترلاسه کړي. ښاغلي ستانکزی د ملګرو ملتونو او اروپایي ټولنې له استازو سره په یوې آنلاین غونډه کې ویلي چې ایتلافي حکومت د افغانستان د کړکیچ حل لار نه ده او د یو قوي متمرکز اسلامي نظام پر جوړېدو ټینګار کوي. هغه په دې هکله وویل اسلامي عمارت ایتلافي نظام نه غواړي، بلکې یو متمرکز اسلامي نظام ته اړتیا ده، هغه نظام چې په هغه کې هر افغان وګړی حق ولري، نه دا چې په څو تنو محدود وي، هغه نظام چې په هغه کې د هر افغان تبه یا حقوق تامین وي. د طالبانو د مرکچی پلاوي دغه غړي د سولې بهیر د چټکتیا لپاره له قید او شرط پرته او د 2000 طالب بندیانو خوشي کېدل او د ملګرو له تور نوملړه د دې ډلې د مشرانو د نومونو لرې کېدل یوه جدي اړتیا ګڼي. ښاغلی ستانکزی څرګندوي کله چې زموږ د پلاوي یو غړی غواړي د مشورې لپاره زموږ مشرانو او پوځیانو یا زموږ نورو غړو ته ولاړ شي، ورځې وخت نیسي او دا د دې لامل شوی دی چې د سولې بهیر کې ځنډ رامنځته شي او بهیر وخت ونیسي. ښاغلی ستانکزی د ملګرو ملتونو او اروپایي ټولنې استازو ته ډاډ ورکوي چې ښځې تر سولې وروسته هم په سیاسي بهیر کې ونډه لرلی شي. دی دا هم وایي چې د شریعت په رڼا کې د بیان ازادۍ د ټولو لپاره شته. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان پوځ لوی درستیز جنرال یاسینزیا نن خبری کنفرانس کې وویل چې تیره یوه اونۍ کې د هیواد مختلفو ولایتونو کې زر طالبان زخمیان وژل شوي، خو طالبانو بیا د دفاع وزارت لوی درستیز دا خبرې رد کړي او افغان پوځ ته د ډیرو تلفاتو او وختو ادعای کړې ده.